سلامونه او احترامات ملګرو، هیله ده چې تاسو ټول به روغ او جوړ یاست او ژوند مو ښه روان وي. د یو نوي ویډیو د یو نوي درس سره بیا ستاسو خدمت کې حاضر یم. ملګرو، تېره شوي ویډیو کې تاسو سره ما دا وعده کړې وه او بلکې یو هغه د معرفت یو ویډیو مې جوړه کړې وه چې تاسو سره زه خپل نوی د درسونو چې کوم پروګرام دی هغه معرفي کړم او هغې کې ما دا ویلي و چې یو کتاب ما تاسو ته ښودلی په هغه ویډیو کې. که کوم ملګرو هغه ویډیو نه یې کتلي نو تاسو هغه اولنۍ دا د نوي درسونو اولنۍ ویډیو کتلی شئ. هغې کې ما هغه کتاب کور هم تاسو ته ښودلی و چې دغه کتاب باندې به موږ خبره کوو او د دغه کتاب نوم دی ګرامر پروګرسیو د فرانسې. په دغه کتاب کې په ګرامر باندې خبره کیږي او د فرانسوي ژبې ساخت په اړه باندې خبره کیږي، د جملې په جوړولو باندې خبره کیږي او جمله د کومو موادو نه جوړیږي په دې باندې خبره کیږي. نو ما په هغه ویډیو کې دغه تشریحات تاسو ته درکړي او تاسو ته مې دا ویلي و چې زه نوې د درسونو یوه سلسله شروع کوم او هغې کې به په دغه نوې سلسله کې به موږ دغه کتاب چې کوم تاسو ته ما ښودلی و په دغه نوم باندې چې اوس تاسو په سکرین باندې ښکاري، که تاسو کولی شئ دغه کتاب هم ځان ته واخلئ، کور کې به ځان ته مخې تږدئ او زه به تاسو ته دغه درسونه تشریح کوم. دا که کتاب تاسو نه هم اخلئ څه خبره نشته دی. نو دغه کتاب چې کوم دی دغه د آدو او د بي آ نیوګانو په دغه لیول باندې مطلب د دې فوکس دی او هر کله چې دا کتاب تاسو خلاص کړئ تاسو به دې قابل شئ چې د آدو او د بي آ د نیوو امتحان تاسو ورکړئ او تاسو مخکې بیدو ته لاړ شئ. نو په دغه سلسله کې زموږ نن اولنی درس دی. د نه مخکې چې کومه ویډیو هغه د دې هغه یو تاسو ته ما د پېژنګلو دپاره یو ویډیو جوړه کړې وه او دا زموږ د نوي درسونو یو سلسله ده. تاسو دغه درسونه کولی شئ تعقیب کړئ دې نه بعد او زه به کوشش کوم چې هفته کې تاسو ته 2 درسونه کم سے کم راوړم. نو راځئ چې په ننني درس باندې خبره وکړو. لکه څنګه چې ما په سر کې ویلي په دغه ویډیوګانو چې کوم دی د دې ویډیوګانو ټایټل به یې ګرامر پروګرسیو د فرانسې، یعنې په دغه ویډیوګانو کې به موږ په ګرامر باندې خبره کوو. د فرانسوي ژبې چې کوم ګرامر دی په هغې به خبره کوو، د جملو په ساخت باندې، په زمانو باندې، په جملو کې چې کوم اجزا موجود دي، کوم مواد دي، څنګه جمله جوړیږي، دغه ټول به موږ په دې باندې خبره کوو. نو تاسو کوشش وکړئ دغه ویډیوګانې تعقیب کړئ او ځان پرې پوه کړئ تر څو تاسو خپله جمله سازي زده کړئ او خپله جملې جوړه کړئ او خپله په زمانو باندې خبرې وکړئ. نو زموږ د هرې ویډیو ټایټل به دې نه بعد همدای په دغه ټایټل باندې به دغه نوي درسونه چې کوم دي مخکې ځي. نو ننني درس کې زموږ سره څه دي؟ راځئ چې مخکې لاړ شو. نن به موږ په ننني درس کې په ننني ویډیو کې موږ خبره کوو له ورب être. د اتر ویغ په اړه به موږ نن ویډیو دا په هغې به خبره کوو. که تاسو دغه کتاب وګورئ د دې اولنی درس هم دا ورب اتر دی. له ورب اتر څه ته ویلی کېږي؟ زه به کوشش کوم تاسو ته دا په اسانه پښتو کې تاسو ته تشریح کړم چې تاسو یې پوه شئ، بیا کې نور مخکې جمله سازي تاسو خپله کوئ. له ورب اتر یا په انګلیش کې ته ټو بي وربز وایي. زه به دا انګلیش ځکه یاد کړم چې اکثره ملګري د انګلیش په ګرامر باندې پوهېږي نو دوی ته به اساني وي چې هلته دوی پوه شي چې دلته په انګلیسي کې د دې څه مطلب دی او خو زه به ټولو پښتو کې تاسو ته تشریح کوم. نو له ورب اتر په انګلیسي کې ته ټو بي ورب وایي یا په پښتو کې ورته موږ کمکي افعال وایو. دا هغه افعال دي چې کوم موږ تاسو سره جمله کې کومک کوي تر څو موږ تاسو جمله جوړه کړو. کومکي افعال دي. بعضې وخت کې موږ چې کله خبرې کوو زموږ او ستاسو په خبرو کې په دغه جمله کې یو مرکزي فعل موجود نه وي. اوس چې فعل موجود نه وي نو بیا موږ او تاسو جمله سازي نشو کولی. نو دې دپاره بیا موږ ته داسې افعالو ضرورت دی چې هغه عارضي یا هغه مرکزي فعل نه وي، هغه کومکي فعل په توګه موږ راوړو، استفاده ترې کوو تر څو زموږ او ستاسو جمله جوړه شي، تر څو زموږ او ستاسو جمله مکمل شي. نو دې ته ویلی کېږي له ورب اتر یا کومکي افعال چې دا جمله سازۍ کې تاسو سره کومک کوي هر کله چې تاسو سره مرکزي فعل په جمله کې نه وي. بل فعل څه ته ویلی کېږي؟ په دې به هم مخکې خبره کوو. فعل ویلی کېږي یو کار ته. صحیح ده؟ یو جمله د فعل، فاعل او مفعول نه جوړه شوي. په یو جمله کې دا درې ډېر مهم حصې دي، مهم حصې دي چې فاعل، فعل، مفعول. فاعل هغه څوک دی څوک چې کار کوي، فعل کوم کار چې کیږي او مفعول کار چې په څه شي کیږي. صحیح ده؟
نو دا تاسو یاد ولرئ ترڅو تاسو جمله سازي وکړئ. نو le verbe être ویل کېږي کومکي افعالو ته. صحیح ده؟ هر کله چې موږ سره مرکزي افعال نه وي نو بیا موږ دغه کومکي افعال په جمله کې راوړو ترڅو زموږ او ستاسو جمله مکمل شي. ښه le verbe être کې اوس کوم افعال کوم څه موجود دي؟ موږ سره دغه شپږ دانې دي چې دا په le verbe être کې راځي. صحیح ده؟ کېدای شي بعضو ملګرو ته دا زده وي، خو بیا هم دا مهمه ده چې موږ په ترتیب د کتاب چې په کوم ترتیب تللی په هغه ترتیب لاړ شو. le verbe être یا کومکي افعالو کې موږ سره دغه شپږ افعال دي چې هغې کې اولنی دی suis. صحیح دی؟ suis. دویم دی est. دریم دی est. څلورم دی some. او پنځم دی et. شپږم دی sont. صحیح دی؟ suis, est, some, et, sont. اوس دا شپږ چې کوم افعال دي دا به په کوم ځای کې راوړو؟ د کومو فاعلو سره به دا موږ راوړو؟ صحیح دی؟ او دا په جمله کې څنګه استعمالوو؟ نو راځئ چې مخکې ځو. اوس دلته تاسو ته ما هر فاعل راوړی دی. فاعل ما تاسو ته ویلي و چې هغه حصه ده یا هغه څه ته ویلی کېږي څوک چې کار کوي. مطلب زه یو کار کوم، je suis. je چې کوم دی دا فاعل دی. صحیح دی؟ suis دغه زیړ رنګ کې چې کوم تاسو ته کاري دا موږ سره دا le verbe être دی. دا être افعال دي کومکي. je suis. صحیح دی؟ نو suis موږ راوړو je سره. صحیح دی؟ je suis. دغه سلاید کې زه تاسو ته دا ښیم چې کوم فاعل موږ سره راځي نو هغې سره به کوم verbe être موږ استعمالوو. صرف تاسو دلته دا زده کړئ. لکه je سره به څه استعمالوو؟ suis. tu es. تو سره به est. tu سره به est استعمالوو. صحیح ده؟ د il, elle, on سره موږ est استعمالوو. صحیح ده؟ nous سره موږ some استعمالوو. nous sommes. vous سره به êtes استعمالوو. vous êtes. صحیح ده؟ il او د elle جمع سره موږ څه sont استعمالوو. نو il, elle, ils sont یا elles sont. صحیح ده؟ نو موږ سره دي اوس د زه یو ځلې بیا تکراروم. je suis. tu es. il est. elle est. on est. nous sommes. vous êtes. vous êtes. ils sont. elles sont. صحیح ده؟ نو تاسو په دې باندې پوه شوئ چې د کم فاعل سره به موږ کم کومکي افعال راوړو یا verbe être به ورسره راوړو هغه تاسو زده کړو په دغه سلاید کې. تاسو پوه شوئ. صحیح ده؟ اوس موږ غواړو چې دا په جمله کې د دې نه استفاده وکړو. جمله کې به دا موږ څنګه استعمالوو او څنګه دا موږ سره کومکي فعل په ځای باندې کار کوي. ګورئ دلته اوس ما جملې جوړې کړي تاسو د هر یو فعل سره. اوس که اولنۍ جملې مثال ته تاسو وګورئ. je suis. je suis afghan. زه افغان یم. اوس ډېر ملګري به دا پوښتنه کوي چې suis معنا څه ده؟ suis معنا ده دلته ورکوي یم. je suis afghan مطلب زه افغان یم. صحیح ده؟ اوس که په دې جمله کې تاسو وګورئ زه افغان یم، موږ سره یو مرکزي فعل نشته، یو کار دلته نه دی انجام شوی. صحیح ده؟ نو دلته suis چې کوم دی دا د کومکي فعل په ځای راغلی. اوس کومکي فعل ما تاسو ویلې د دې کار دا دی چې دا صرف جمله مکمل کولو دپاره موږ استعمالوو. کومک موږ سره کوي چې جمله تکمیل شي. که موږ je راوړو افغان راوړو نو جمله خو نه تکمیلیږي. دا خو غلطه راځي. je افغان دا خو هیڅ منطق نه، یو جمله جوړه نه شوه، هیڅ بنیاد نه لري، جمله جوړېدلی نه شي. هر کله چې je راځي موږ سره باید په جمله کې دا درې شیونه موجود دي. کم سے کم فعل او فاعل موجود دي. که مفعول نه وي څخه پروا نه کوي، خو فاعل یا فعل ډېر بنیادي کردار دی په جمله کې. که دا نه نو جمله جوړېدلی نه شي. اوس le verbe être چې کوم کومکي افعال دي دا موږ ته کومک په یو جمله مکمل کېدو کې موږ سره کومک کوي. صحیح ده؟ نو je suis afghan مطلب زه افغان یم. دلته جمله جوړه کړه. دلته suis چې کوم دی دا د یو فعل رول دلته ادا کو او دغه جمله یې تکمیل کړه. که چیرته موږ سره دا suis دلته نه و په دې جمله کې نو دا جمله د دې دوو je او افغان نه نشي جوړېدلی. نو دې دپاره دې ته کومکي افعال ویلی شي. le verbe être.
کوم چې مرکزی فعل دی verb هغه څه ته ویل کېږي هغې به راتلونکي ویډیو کې موږ زه تاسو ته تفصیلي بیان کوم. دویم مثال دی tu es français ته وایي فرانسوی. صحیح ده. اوس موږ سره دی بل چې کوم دی دریم ا. صحیح ده. او tu es هغه هم ا تلفظ کېږي او دا دریم چې کوم دی هغه ا هغه هم ا تلفظ کېږي. صحیح ده. هغه ټي چې کوم دی هغه غږ نه وباسي. اوس موږ سره دی il est à Paris. il est à Paris. صحیح ده. il est à Paris. هلته موږ سره واول سره دغه ا شروع کېږي نو ځکه تاسو څنګه تلفظ کوئ il est à Paris مطلب هغه په پاریس کې دی. صحیح ده. په پاریس کې دی. صحیح ده. نو ا چې کوم دلته دا جمله موږ سره څه کړې مکمل کړې ده. اوس ایل او ال ایل د مذکر د پاره استعمالیږي سړو د پاره هلکانو د پاره. ال چې کوم د مؤنث ښځو د پاره جنکیو د پاره استعمالیږي. il est à Paris هغه وایي په پاریس کې دی. elle est à Paris هغه یعنی نجلۍ یا ښځه هغه په پاریس کې ده. نو موږ سره دریم چې کوم دی on est à Paris on est à Paris on est موږ دغه د پاره استعمالو او موږ دغه د پاره استعمالو یعنی موږ خو دلته نو هم موږ د پاره استعمالیږي موږ جمع موږ خو او چې کوم دی دا غیر رسمي دی نو یو رسمي ډول باندې رسمي دی موږ رسمي ډول باندې استفاده ترې کولی شو. صحیح ده. il est à Paris elle est à Paris on est à Paris. صحیح ده. هغه په پاریس کې دی هغه په پاریس کې ده او موږ په پاریس کې یو. صحیح ده. دا و دریم مثال. څلورم nous sommes en vacances. صحیح ده. موږ په رخصتۍ باندې یو. صحیح ده. nous sommes سم چې کوم دی نو سره دی نه استفاده کېږي. صحیح ده. نو جمع ده یعنی موږ. صحیح ده. vous êtes étudiant vous êtes یعنی تاسو. وو چې کوم دی اوس چو هم تاس تا ته استعمالیږي تا او چو چې کوم دی هغه تو هغه غیر رسمي دی. وو چې کوم دی اډېرو تاسو او جمع یو کم کس تاسو نه پیژنې رسمي هم دی. یو ادارې ته تاسو چې تاسو بیا تو نه استفاده نشئ کولی چو نه استفاده نشئ کولی تاسو ویلی شئ. لکه څنګه چې موږ تاسو په خپل وطن کې که یو داسې څوک د قدر کسي موږ تاسو څوک نه پیژنو مشري یو اداراتو ته ځو رسمي ځایونو کې بیا موږ دا وایو چې تاسو دا نه وایو چې ته. صحیح ده. ته موږ هغه چا دپاره استعمالوو چې څوک موږ پیژنو. صحیح ده. ایتودیان ویلی کېږي شاګردان سټوډنټس متعلمین. صحیح ده. سټوډنټ. صحیح ده. شپږم موږ سره چې کوم مثال دی د ایل جمع دی او ال ورسره اس کې اخر راغلی هغه د ال جمع دی نو موږ څه وایو ils sont de Londres. لندن ویلی کېږي لندن ته لندن ښار وایي هغوی چې کوم دی هغوی جمع دی یعنی مرد مذکر ایل. صحیح ده. یعنی هغه سړي یا هغه لکه انګلیسي کې دی آر یعنی هغوی. اوس جمع دی هغه هلکان شپږ اته څلور دوه درې پنځه جمع یا سړي. ایل سون د لندن هغه وایي د لندن نه دي. صحیح ده. انګلیسي کې موږ وایو دیر فرام لندن. صحیح ده. او ال چې کوم دی موږ استعمالو د مؤنث دپاره. نو ال سون د لندن هغوی د لندن نه دي. صحیح ده. نو موږ سره دا شپږ چې کوم دي دا له verb être کې راځي او په انګلیسي کې ورته موږ to be verb وایو. دا هغه افعال دي چې کوم د کومکي افعال ویلی شي. دا موږ سره صرف جمله تکمیلېدو کې کومک کوي هر کله چې موږ سره مرکزي فعل نه وي. اوس تاسو دلته وګورئ په دې مثالونو کې تاسو یو مثال یو جمله کې هم مرکزي فعل نه ګورئ یعنې داسې فعل نه ګورئ چې هغې کې یو کار انجام شوی. je suis افغان مطلب زه افغان یم. دې کې مرکزي کوم فعل نشته. سوي سره راغلی چې صرف دا جمله سازي وکړي دا جمله جوړه کړي کومک یې کړی نو ځکه دې ته ویلی کېږي کومکي افعال le verb être. نو دا اوس موږ نننی درس هیله ده چې تاسو پوه شوي یاست. که تاسو کومه پوښتنه لرئ تاسو خپله پوښتنه دلته کمنټ کولی شئ. انشاءالله په خپل وخت به زه ستاسو د پوښتنو ته تاسو ته جواب در کوم. ویډیو همدومره وه. په مخه مو ښه.